اسلام امارات ایران ته نږدې مولانی ولای او بیرته په ضمانت خوشحال کړای دی. او وروستۍ خبر دا چې عمران خان له زندان څخه تازه بیان خپر کړای دی. سلام ستړی مشی په عامه کړی د ایران ټی وی یوټیوب چینل څخه دوه تازه او مهمو خبرونو ته. سرچینې وایي چې اسلامي عمارت حسینی مزار یې نیولی او بیرته یې په ضمانت خوشحال کړای دی. سرچینو رسنیو ته ویلي چې په کابل کې د پولیسو لخوا عیسی حسینی مزار یې نیولی او وروسته یې په ضمانت خوشحال کړای دی. دغو سرچینو د امنیتي دلایلو له امله د نوم نه ښودلو په شرط ویلي اسلامي عمارت د هغه قضیه محکمې ته راجع کړې ده. دغو سرچینو زیاته کړه چې د پولیسو قمانداني د سه شنبې په ورځ د کب لومړی د تابیان کلتوري بنسټ او مشر حسیني مزاري د څو ساعتونو لپاره نیولی او بندي کړی و. سرچینو زیاته کړې چې اسلامي عمارت حسیني مزاري ته ویلي چې د محکمې تر پریکړې پورې د هر ډول فرهنګي فعالیتونه بند کړي. تېره میاشت په کابل کې پولیسو د عیسی حسیني مزاري د نیولو امر صادر کړ. اسلامي عمارت وروسته له هغې د دغه کس د نیولو امر وکړ چې خلکو د هغه د څرګندونو په اړه په کابل او په ځانګړې توګه د ښار په لویدیځ کې د سلګونو پخشخانو او کلیساګانو د شتون په اړه شکایت وکړ. عیسی حسینی مزاري چې ایران ته نږدې شخصیت ته شاوخوا درې میاشتې وړاندې د ایران په مشهد ښار کې په یو بیان کې ویلي و چې د طالبانو نظام له جمهوري نظام څخه زر ځله غوره دی. نوموړې ادعا کړې وه چې د جمهوریت پر مهال په کابل کې د غربیانو لخوا تنظیم شوې 960 پخشخانې او 1500 کلیساګانې فعالې وې. له زندان څخه د عمران خان پیغام د پاکستان د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مشر د استعفا وکړې. د تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان د راولپنډۍ له بند څخه د خپل پخواني مدافع وکیل په لاس د یو پیغام په استولو سره ویلي چې د پاکستان د ټاکنو خپلواک کمیسیون مشر د ټاکنو په درشل کې د درغلیو په مخنیوي کې پاتې راغلی نو باید استعفا وکړي. د عمران خان په مشرۍ د تحریک انصاف ګوند وایي چې د پاکستان د ټاکنو کمیسیون ونه توانید چې ټاکنې په آزاد عادلانه او شفافه توګه ترسره کړي. عمران خان په ټاکنو کې د ګډوډیو له امله د پاکستان د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د مشر سکندر سلطان راجا د ژر تر ژره استعفا غوښتنه کوي. د نورسپاڼې د سه شنبې په ورځ د کب لومړی راپور ورکړی چې عمران خان دغه غوښتنه تر هغه وروسته کړې چې ګوهر علي خان د راولپنډۍ په بند کې له نوموړي سره وکتل. ګوهر علي خان د عمران خان له قوله ویلي چې سکندر سلطان راجا په ټاکنو کې د درغلیو په مخنیوي کې پاتې راغلی. د عمران خان پخوانی مدافع وکیل د پاکستان د ټاکنو د کمیسیون د مشر په اړه وویل هغه حق نه لري چې یوه ورځ هم په دې مقام پاتې شي. نوموړې همدغه راز د فبروري د اتمې نېټې د ټاکنو د ترسره کېدو په اړه د څېړنو غوښتنه وکړه. سره له دې چې د پاکستان د ټاکنو له ترسره کېدو دوه اونۍ تېرېږي خو تر اوسه پورې د دغه هېواد د لومړي وزیر برخلیک نه دی معلوم شوی.